د کلاش قبیلی مذهبی دستورات چومس په دریوانو سیمو یعنی ربیری رمبور او بمبورت کی شروع شوا. د چومس منزلو په محل د کلاش خلقه د غر په سر اور لګوي او چکلا دغه اور نه لګي پورته شي نو د کلاش نر خزه واړه او زاړه په ګډ سره ګډا شروع کړي. دوی سندری وای او د سیمې هر کور ته ځي د کور درنه ګډا کوي او سندری وای او د خپل خوشاله څرګندونه کوي. دینه پاس یو مشر زنانه په لاس کې غوزان نیولې د دروازې درشل باندې پرورو وخی او د کور د مالکانو د پاره د خیر او برکت دعاګانې غواړي. د دې رسم کتو د پاره نه صرف ملکی سیلانیان راځي بلکې ګڼ شمېر غیر ملکی سیلګری هم د کلاش سیمې ته راځي. ځینې سیلګرو دا رسم ډیر خوښ کړو. We come to Pakistan for 20 years now. And myself, I used to come to Kailash Valley for many times to celebrate Joshi and Chamos. So today I'm very happy to show events for them, very spiritual. And it is the first time that I come in Pakistan and the second time that I come in the Chitral Valley and the Kailash Valley. د چوموس میلی په اړه یو کلاش مرمنه سداسي معلومات ورکوي. نه گاتے ہیں، ڈانس کرتے ہیں، پھر شام کو پھر جب ختم ہو جاتا ہے پھر ہم واپس اپنے گاؤں اپنے گھروں کو آتے ہیں. اور د شپې د تیاری په وجہ د کلاش خلق کا بلا بلا سنو سرا مخ دی. یہاں ہمارا جشتہ خان میں نہ تو بجلی ہے، اندھیرے میں ہم اپنے تلوار جو مذہبی رسم ہے وہ ادا کر رہے ہیں، تو مشکلات یہ ہے کہ بجلی کا کوئی خاص مزہ نہیں ہے. تو یہاں پہ تو مشکلات تو یہی ہے کہ یہاں پہ ایک تو یہاں پہ روڈ کا بہت مشکلات ہے، درپیش مسائل کا سامنا کر رہا ہے. دسیمی خلقہ دشپی پہ اوچت سے اور بلوی ددی اور نہ گیر چاپیرا پہ گڑا سرا گڑا کبھی او سندری وائی. دسیمی خلقہ وی چدوی دشپی خپل عبادت خانوں یعنی جسٹکان تزی او د ټول مخلوق د پارا د خیر دعا گانی واڑی خود تیاری او د لارو د خرابتیا په وجه دوی بیره بیل سنسر مختی. د کلاش قبیلی دا خوندور رسم چترمس په دسمبر 28 نیټه پور جاری وی. د کلاش د سیمې خلقه هر کو کی راغله میمنو د پارا د خوړی بندوبس هم کوي. ګل حمد فاروقی، ٹین ان چترال.